Assalamu alaikum, granu, kătun, cu lidun, cu minavalu. Azo, ce cum a de anul agale, me mandaita, audiru minavalu, el de mal mandaina, de mal na video ca agal caro tema, ce aga cea ke mentu ki velivi. Ragale ma mea da gata mal mandaita razai și de mal video de locum. Agranu Katunko nan parun chalu shavi wa a khudumra sanu paki nan chikam deta shui nei ta shuta baza inshallah ara usar de di video koma khuda mira baniu kai che shirkawo yo like kur kawo yo comment rata kawo ta su khum da kawo kana je ta su gora naste pum sa prei ki ya mu mando na bari yar je ki che sta yo ta su zakh pul mu mand khema nu da yo like kur kawo le shay kana yar aw be subscribe kai subscribe da matlab che la ka facebook ki je sanga sadi sandi wal che margare shi de si aw youtube ki mandi wal ki gi nu da ta su ta be message ki derji și cum a video zău cum au like, zărur urcă voi, pe de bani stau să harcea n-a razi. Zmâng pe să live zăi uși, au... Tau să da video de era pe asa n-ai dărzi, tau să bani să harcea n-a razi. Nu razăi de mal te pusăm de la coma ce tălta rete sâng de susuru pe voi, agam de tăhema. Ho, zic că mă video hejo, mă YouTube ta taza pe taza, agaz ma de srăli căl ce didi pata ki da de YouTube channel de da de te chat pat hejo. Be sabala da video page te zi de Facebook. Nu mi-era bani u căi ce YouTube ma subscribe căi, like căi, au share căi, și aga că mă grișai, au comente la ta zărur YouTube ki căvăi, ce mășoarera căvăi, ce aga zăsta sumanăm. او هغه باندې زم چې تاسو ته څنګه خیخ کاری هغه شانته وکوم او دا کوم شله لیکل چې دي داس ما د فیسبوک پیج دی کته غدا کوي نو نن نه ویډیو به سبا خيږي هغه د سلای کو شیر کوي او دا کوم چې د واتس اپ نمبر دی که په دې باندې راځي دي کې به دوه گروپ جوړ کړی دي یو خاموشه گروپ دی لکه تاسو کې میسج نشي کولای زه ویډیو در لیکل شم اگه کتلی شي یا په پاکستان ګنداو کې نوې حالات راځي هغې کې وایس میسج کولی شم ټول بیا اوری او یو بیج په کې داسې دی چې هغه کې تاسو هم کولی شئ خپل ګپ شپ په کې لګولی شئ ټول مسافر په کې دي نو که هغې کې راځئ د واټسپ نمبر باندې راځئ خپل نوم او د کلي نوم به ضرور ښایي چې زه سیو کوم اوسا ډېره مننه راځئ چې اوس تپوسونه وکړو چې دا څو څو باندې مال ورکوي وراره دا سیرلی په څو دی دا په څو دی هغه دېر زره ښه یا لکه یز بیا دې خو وګوره دا په څو دی څلوېښت زره دا اورئ څنګه چللی دا د منډۍ مالک دی ګورو ته څه حساب دی ښی څه وایه مسافرو ته خلکو ته څه وایه چې راځي مال نه که نه ښه ټول دې راځي ډېره مننه ځه هلکه دا په څو دی اوسه اټاره سیرلی دی اټاره دا د اټارو دی ملګرو د دې ګونګا نه ته پوس کوو چې دا څه وایي په غا خو یې دوه ده او څه شی دی ښه ښې دی لرې غټ دی نور کوټې دی روپۍ څو دي روپۍ څو دي اتیا زره یا خدای پاک د دې څو بچی ها تینتیسو خی څنګه شلې سوداګرۍ کې څنګه یې خیر دی خی ګډان ولاړ دي کاله کې او چیرېم ولاړ دي که څوک دې یار دوسو نو که خیر یې هغه رالېږه چې بیا ولې مال ورکوم ښه صحیح ده ښه ډېر زیات ګران دي او ګډ په څو دی ګډ 30,000 نه خو کې کم نشته دی او 40,000 پورې ګډ شته دی چې یار دوستي وغیره ټیک شو مننه ښه ښه ښه
یز بیا د دې خوا 100 روپۍ دي 100 روپۍ دي خبره کو تی وایا ها اتیا زرا یا سلام مچی دي 100 روپۍ دي 120 یا سلام یلګه یسب خیلا دې 100 روپۍ دي نوی زرا یا خالق خدایا دا بسو کلیار روپای ده اوسه شوی مال خو نه ده یا لگه ده 100 روپای دی یو لک السلام علیکم دلی بچه خیلی چی دی را اوس دی بس بالله چه معلوم اخلو آله یا السلام علیکم عادتی غوا 100 روپۍ دی 100 روپۍ دی سمه خبره کو خل دی ګوري مسافر دی ګوري بال مګ دی چا د ستا ده یو لک شل زره او دغه غوی په څو دی دا اخسې مله ټول مخ راسي چټي لګي بي پېدي لګي ضرور یو لک چټی لګی دی خلکو نه دومره روپۍ او دومره روپۍ اسی دا تا خیمه خلکو ته چې دا داسې خوله خوځي شرمېږي دا وایي که مال تپوس مې کو د ځانه لګی درې لکه او دوه نیم لکه او دا موږ مسافر ولیکو که تا واورې او دا لګی دی غول خوري او لګی دی خوله کې هسې بواسیر زیات شوي دي د دې 100 روپۍ دي یو لک لس شیخ الاستا دي او د کوم ځای سلطان خیلې ښه د دې 100 روپۍ دي ادې خوښ ښه د دواړو اوې اوې 0 روپۍ دي السلام علیکم څنګه چللې د دې دې سر ته 100 روپۍ دي نوی او پسې دې دی بل پنځه ته او دې دی بل او دې دی بل او او ته خډیر مننه یار دا مسافر دی ګوري او چې دې 100 روپۍ دی او السلام علیکم دې 100 روپۍ دی لالا شپک شلی زرا قابل هم د خیر دې دا نور خوشي بس ښه خبره ده زه څو روپۍ دی بچی دی دی ها تا ته پته نشته ا ده ته پته نشته وایي د پلار نه مې ته پوس وکړه یز بیا دې 100 روپۍ دی یو لک او څلوېښت زره 100 روپۍ دي بچی چالیس هزار ګرانو کتونکو لیدونکو مینهوالو دا د میمنډۍ میله وه چې تاسو ولیدله تا ټول ریټونو ته پوس مې دله وکړو ګرانو کتونکو تاسو که تازه ویډیو غواړی چې اوس نیمه ګنټه کې دننه دننه موږ دا سیکو نو زما دا سره لیکل چې پټه کې دي دا مې د یوټیوب چینل دی دا سبسکرایب لایک او شیر کوي او لایک خو ځکه ورکوئ چې تاسو ته دا ویډیو که په لین باندې کار کوئ په سیټ باندې او بیا نیټ ته راځئ نو تاسو ته به په میسیج د راتلو سه دا ویډیو زما درځي په میسیج کې بیا ګورئ او لایک باندې ستاسو خرچه هم نه راځي زمونږ په یو سلبځایي وشي او دا شنه لیکل چې کوم دي دا د فیسبوک پیج دی دې ته سبا دا ویډیو خیږي دا کوم چې د واټساپ نمبر دی دا زما دوه پیجونه جوړ کړي که څوک راځي او هغې کې یو خاموشه دی تاسو پکې میسیج نه شئ کولی زه پکې نوې حالات ته وایس میسیج کومه
هغې نه تاسو خبرې کوئ، ځکه چې ځینې سړی وایي چې یاره همداسې ټنګه ټونګه پکې خیږي، نو هغه ما خاموش کړی دی، صرف زما میسیج او زما د هغه پکې درځي، او یو چې کوم دی تاسو کې میسیجونه هم کولی شئ، یو ګپ هم پکې لګولی شئ، دوه پیج مې دي، که تاسو راځئ نو په خپله راته وایي چې هغې کې مې واچوه، او ضرور به چې کوم څوک راغلل دی دغه ته، نو هغه خپل نوم د کلي نوم ښایي چې زه سیو کوم نمبر سه، ډېره مننه، لایک ورکوئ ضرور، مشوره راکوئ، کمنټ کوئ، او شیر کوئ مروره بدغه مې منډی ویډیو ده چې تاسو ته ما وکړه، دا میله ده، د خلکو پکې یو کوچر پکې و، تاسو یې خبرې واورېدې خو ما بند کړ، او درې نیم لکه او څلور لکه ځوانه به لګې، او بیا به د جینۍ په شان ته مخم تاو کړ، خو به زه د خلکو دغه به منو، هغه د ماجرو خبره او ځا به یې راله خراب کړ، خبرو نه یې ویستلم، او ګرمي هم ډېره زیاته ده، ورځې هم راشي او بېرته لاړې شو، خو ګرمي پکې ډېره زیاته ده، مننه، مهرباني، الله هم خاد و آباد او خوشحاله ساته، کمنټ راته ضرور کوئ، لایک ورکوئ او شیر کوئ خپل منځو کې، ډیره مننه، مومند ایجنسی، میا منډی، میا عبدالجبار، ستاسو تابعدار، السلام علیکم.